د عشق لمبې ورځه په مخه دی ښه، د عشق لمبې ورځه په مخه دی ښه، وزه شوه میرې ورځه په مخه دی ښه، د عشق لمبې ورځه په مخه دی ښه، زه شوه میرې ورځه په مخه دی ښه، او ما چې پرېږدې ورځه په مخه دی ښه، ما چې پرېږدې ورځه په مخه دی ښه، او چېرته چې ځې ورځه په مخه دی ښه. سلامونه، نیکې هیلې، احترامات. احسان الله احسان یم د کالم ادبي ملګري پاڼې نه. ملګري لکه څنګه تاسو ته پاته وه چې موږ په دا ټولنه کې د ښه شاعر د ښه لیکوال ثنا جوړوو، نو په دا سلسله کې هم نن کوشش کړی د قدیر ملنګ څېړله راغلي یو. غواړو چې د قدیر ملنګ نه ښه شعرونه ریکارډ کړو، تاسو ته یې مخې ته کړو. نو قدیر ملنګ صاحب لا په پروګرام کې ډېره زیاته مینه او هرکلی. ډېره مننه احسان الله احسان صاحب، تاسو ټیم کلم ادبي ملګري ممنون مشکور یم چې تاسو خپل وخت وباسلو او موږ هم په خپل پروګرام کې ځای راکړو. مننه او شکر یم. ډېره مننه قدیر ملنګ صاحب. څه به ورسره شریکوې؟ زه درسره یو غزل شریک کړم چې غزل مطلب عرض دو چې وایه ته چې وکړم زه محبت بیا هم، وایه ته چې وکړم زه محبت بیا هم، و ځان ته ورکړم یو ځل دا اذیت بیا هم، وایه ته چې وکړم زه محبت بیا هم، ځان ته ورکړم یو ځل دا اذیت بیا هم، او ځکه هر څه حقیقت وایم، ځکه هر څه حقیقت وایم، خو څوک نه مني زما حقیقت بیا هم. او بل شعر دی چې ته چې زړونه ماتوې که څو بادشاه وې، ته چې زړونه ماتوې که څو بادشاه وې، خو په ژوند کې به دې نه وي لذت بیا هم. او بل شعر دی چې خلک ستا حسن ته ځیر کتلی نشي، خلک ستا حسن ته ځیر کتلی نشي، ګرموي مې ستا د عشق په تهمت بیا هم. او مننه جي. او بل شعر دی چې اوس یې مه کړه خو که شوم د خاورو لاندې، اوس یې مه کړه خو که شوم د خاورو لاندې، د یارۍ به مې ته وکړې صفت بیا هم، اوس یې مه کړه خو که شوم د خاورو لاندې، د یارۍ به مې ته وکړې صفت بیا هم. او بل شعر دی چې ښه خبر وې چې بیمار وم ستا له غمه، ښه خبر وې چې بیمار وم ستا له غمه، ودې نه کړلو زما عیادت بیا هم. او بل شعر دی چې که مې سر لکه حسین درومي له تنه، که مې سر لکه حسین درومي له تنه، کړلی نشم د ظالم حمایت بیا هم. مننه جي. که مې سر لکه حسین درومي له تنه، کړلی نشم د ظالم حمایت بیا هم. او ته خو ما وې له اوله پېژندلی، ته خو ما وې له اوله پېژندلی، راښکاره دی په اخر کې شو نیت بیا هم. او بل شعر دی چې خادم نشي که هر څه تشي، چې خادم نشي که هر څه تشي، وبه نه وینې د زړه بصیرت بیا هم. او بل شعر دی چې ازلي احمق که هر څومره ته پوه کړې، ازلي احمق که هر څومره ته پوه کړې، په فطرت کې به یې وي حماقت بیا هم. او آخري مقطع یې چې که قدیر ملنګ د شپه او ورځ دیدن کړم، که قدیر ملنګ د شپه او ورځ دیدن کړم، موړ به نشي پرې زما طبیعت بیا هم. ډېره مننه، ډېره مننه. ډېره مننه قدیر صاحب. څه به ورسره نور شریکوې؟ بل یو وړوکی غوندې غزل دی ملګری. غزل مطلب عرض دو چې د عشق لمبې ورځه په مخه دی ښه، د عشق لمبې ورځه په مخه دی ښه، وزه شوه میرې ورځه په مخه دی ښه، د عشق لمبې ورځه په مخه دی ښه، زه شوه میرې ورځه په مخه دی ښه، او ما چې پرېږدې ورځه په مخه دی ښه، ما چې پرېږدې ورځه په مخه دی ښه، او چېرته چې ځې ورځه په مخه دی ښه، ما چې پرېږدې ورځه په مخه دی ښه، او چېرته چې ځې ورځه په مخه دی ښه، او پتنګه شمې له دې پته نشته، پتنګه شمې له دې پته نشته، او ته چې پې مرې ورځه په مخه دی ښه. او بل شعر دی چې یو ساعت کېنه حال مې ډېر خراب شو، یو ساعت کېنه حال مې ډېر خراب شو، بیا که ورځې ورځه په مخه دی ښه. مننه جي. یو ساعت کېنه حال مې ډېر خراب شو، بیا که ورځې ورځه په مخه دی ښه، او ډېر دې ظهیر کړم درته را به نشم، ډېر دې ظهیر کړم درته را به نشم، و مرم زندګۍ ورځه په مخه دی ښه. او آخري مقطع یې ده چې قدیر ملنګه د یار در ته چې ځې، قدیر ملنګه د یار در ته چې ځې، په عاجزۍ ورځه په مخه دی ښه. ډېره مننه. مننه د وخت راکولو. یو جهان مننه.